اسلام علیکم ګرانو دوستانو امید لرم ستاسو په ښه حالت کې مرګرو په ننني ویډیو کې بازه تاسو ته د کرکټ په حقلا باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار زب تاسو وایمه سه ایشا کپ نه مخکې افغانېستان لپاره دوه ډېر بد خبرونه راقلی دي د یو خبر خو به هر هله باندې دم بد خبر ده خو د خپل ډېر زیات بد خبر ده داغه بغ در تاسو سره شریکمه دین اله اوه بغ در تاسو ته د نوینو حکم په اړه مې یو خبردار کمه چې د افغانانستان په اسکواد کې نوینو حکم د ایشا کاپ اسکواد کې شاملېږي او کنه به شاملېږي تازه خبر مې ترلاسه کړې ده اغه در سره شریکول غواړم بابر اعظم په افغانانستان ټیم په حق لبانې فی ویلی دي چې بابر اعظم درې واډلو به افغانانستان نه غټل دي ویغه غټه خبر هم د افغانانستان ټیم په حق لبانې کړې ده دغه لطبه تاسو ته موجب هم دوه ډېر غټ ریکارډونه د افغانانستان لپاره جوړ کړی دي موخه معلومات در سره شریکول غواړم ویډیو تر اخرې پوري وګورې په حساب ته تاسو بوسی با غیله وخت لایکول او نظر تاسوی ما سي بيګاش په پرون فیکم لو به تر سره ول درېمه 500 او رزلوبه تر سره 16 هغه په پاکستان وګټل افغانستانم یعنی خو افغانستان لاندې کې مجيب په وجوانی لغوندې خبيټنګ تر سره خپل ته وغځدغه سيريص خو ختم سکنن منګه اندازه ولګیدل چې منګه کومځ کې کمزورې یو د منګه بیٹنګ به بی خک کمزوره ده خاص کردغه ابراهیم او ګوربز نه علاوه د میډر اورډر کې لکون داون 2 داون 3 دا خل څنګه منګه کمزورې یو دی باندې باید افغانستان کرکټ بورډ کارو کی بل فاست بالران منګه سره ستاسو خو حاصل کې منګه د غاړو سه فاست بالران منګه جوړ کو منګه سلیم صافي وفادار ممنستا خو بیا منګه فرید ملک پسیزو د کوم دی افغانستان ډېر مشکل دی اصل کې افغانستان خپل نه غواړي صفاس بولران پیدا کی د ریمالوبه کې فرید ملک ته څه ضرورت وو چې دی ولوبه ولې سلیم صافي یا وفادار ممند فرید نه بدلو وغواړي د اغه ته به چانس ورکړو نو دلته افغانستان ته په کار د صفاس بولران پیدا کی نو دغه تاس پنران د منګا پلاس بوینډه من سرډر خس پنران د رشید خان د موجب ده دلتا نور احمد امبایت پدغه ایشا کپ اسکواد ک مطلب ایول اسلوب غړو کی زېرا زې زی کی دا ایشا کپ لوبګور په پا پا پاکستان کې خود اوړندې راوند لوبې دکنه دویمین راوند لوبې په سېلانکا کې دي کدل تا تاسو مثال د خبرې یو فاس بالر می سلور سپنرانو سره متتل لایسي موجب د 10 سر یو بولر دکنه چې هغه دی فاس بالر کاراته موجب کی پاور پریکاته ورونه کی نو داده افغانستان پلاس پوینټ د نودري ورډ سپینر انصر احمد تلایفي نو رحمد الله فرام تلایفي خو د فیرس کومن ګراټول کو کنه چې موږ سپین خو خو خو, خو فاسټ بولنګ او بیټسمنان اوپننګ نه علاوه میډل اورډر کې د موږ بیټسمنان کمزوره دي دغه باندې باید افغانستان کاروي کی ایوه خبر له وغاړو تکول غاړم موجب پیګه ثابته کړل سی لوبوب ایت تاسمنس کې پرنه ده هڅه لوونه غولتي اخنې لو وغاړم په کومدا اغم باید بیټنګ باندې کاروي کی آغه باندې نیٹ کې په بیٹنگ باندې پریکټیس وکي څنګه چې د پښتوني لوګړی کوي همدغه افغانان لوګړی باندې اخینه کبالری ک مثال خبر ک سلیم صافی ک وفادار مملک سو موجېبي دا څومره سیدي د ټول باندې نیٹ کې د بیٹنگ پریکټیس وکي چې ضرورت لري سي په ایشا کې ضرورت لري نو دا د افغانان سریز سمري مې تاسو وران د کړل سکونږي چې منګه خيو او کومځه کې منګه کمزوري دغالت په ذات تاسو وایم چې موجب دوه ډیر غټ ریکارډونه جوړ کړی دي بیګاش په ذات اصله دا غا ریکارډونه د موجب شریکو مکه نسب موجب اولنې افغان لوبغاړي سو چې د پاکستان خلاف دمر زیات رنزو مطلب 356 وهل اولنې افغان لوبغاړي چې د پاکستان خلاف 356 وهل دي موجب شپه بیګا په شپګوې په باندې 356 وهل ده موجب غندې مطلب د منګه بولر سیټول موجب ودرس بلوبانه سروش په ترند کړي پنځه پګې دي او پنځه سرول زیوخه لیدین زبردست بیټنګ وک او موجب باید بیټنګ باندې کار شروع کړي دامی نه صحیح بیټسمین د توور څنګه بیټنګ وک د شاتو نه هوا حل د نه ستوکل لګي او ډېر خپ پرپر کرکټنګ شاتو نه ورته لګي امګه شاتو نه هوا حل نو موجب خود غلط ریکارد جوړ کړه د خود ریکارد کنه بر ریکارد اولینه افغان لوبغاړې س س ټولنا تیزه پندوسیزه چې سی د کرپټ تاریخ کې جاوهاله ده کنه هغه موجب د پشپګ وزبالو باندې پندوسیزه بهګه په پا پا پاکستان باندې ووهلا یعنی د افغانان لپاره موجب اولنی افغان لوبغړی چې ټولنه کم بالو باندې پشپګ وزبالو باندې پندوسره ځړې دي په دغې کیسه مخکې رشید خان اول رشید خان په وې وی وې بالو باندې د ايرلند خلاف کړی ول په کال 2022 تم کې درېملان بر باندې نه بيد 28 بالو باندې پزیمبوبه باندې کړول کال 2013 سم کې شفيق الله شفق په 28 بالو باندې په ايرلند خلاف کال 2011 سم کې کړول نجيب پن 29 بالو باندې په ايرلند باندې کال 2009 سم کې کړول جاويد احمدي دوبې خلاف په یو ډز بالو باندې کړول نن علاوه بهاراشيد خان په یو ډز بالو باندې بنگلاديش خلاف په کال 2003 سم کې کړول کریم صادق په دو دیرس بالوبانه نډلاین خلاف په کال 2020 تم کې کړي او حضرت الله زاده په دو دیرس بالوبانه اایلند خلاف کال 2019 تم کې کړي او شہزاد محمدی در دیرس بالوبانه اایلند خلاف کال 2020 تم کې کړي ول دا ټول وغاړې سه کوم زیاتره د اایلند او زمبابي خلاف کړي خو موجب یا دې پاکستان غوندی ټیم خلاف ټول کم بالوبانه شپږ وېس بالوبانه 500 سره کړي دي سیده اور دې خوشاله خبر ده ولې په وضعیتاسو وایم چې دا د دوه ډیر بټ خبرونه دی افغانستان لپاره راغلي دي دا یو خبر خو به اوس د تاسو سره شریک کوم دام بټ خبر ده کنه د غلطه دی اي سي سي په درجبندۍ کې افغانستان اتم نه نه هم ما کام ته ورسي تللی د درې واړه 500 وړي دی لوبي افغانستان او بیلل خو د پاکستان لپاره به خبر راغلي دا پاکستان د غلطه په اي سي سي درجبندۍ کې اول ځای ته راغلي دي استرالیا دویم سویدا سو دی پاکستان یو سننس پوینټ دی د استرالیا یو څه ترلاسه کړی څنګه چې ماته ستاسو د سریز نه مخ کې ویلو ول کنه د غکار پاکستان وکړ ډېر واړلو به وګټل او د ای سی سی په درجه باندې کې د غلطه ول مقام ته لا سکه نو دلته وځ بابر اعظم چې کوم د افغانستان ټیم په حق لواني سويلې دي تاسو دینه خبري استه بابر اعظم ویلې چې د افغانستان ټیم دومره اسانه ټیم نه دا سریز د منګل په ډېر مشکله او د افغانستان بولران کو ګوري یوه ټیم کو ګوري ډېر خټې مو خو سریز تر سرسه ودومره آسان نه وو دا غټل دی منګل لپاره دا ای شاکب کې بیانې خمو ډار سره به منګ ور داخلسو او د دا افغانان سړيز آسان خبرنه ولا ورډ کلاس سپینران دی دوی سره یعنی بابر وایي ای شاکب ته منګ را وانیو کنه ای شاکب کې وتا سو ډیر خېلو به وګوره او ډیر زیات ورته ایکسیټډیو افغان لوګ غړم باید ای شاکب ته ایکسیټیټي پاکستان سره اول خو پاکستان ته مبارک او پاکستان ګوره یو لسې ټیم د کنه کرکټ خو خیر دوی و غټ کنه ودوی ئەمې شمن سره مطلب لوبي کوي صدا د منګل لپاره خبر ده سیدا پاکستان ته به موږ ټکړي افغانستان ته ام ډی را زیاته غټه ایشا کا پرو کړاله لوبغاړو سستي وسول هغه باید هیر کی پاکستان سیریز هیر کی ایشا کا په باید خپل قانونه تیار کی دغل تب زده تاسو ته قبل بد خبر حکومت د یو خدا خبر وکنه د درجبندۍ کې افغانستان هم مکان ترغه دابل خبر بیا ډیر بد خبر داده دی د ما خو خنصه دا خبر ده سیدا سیده افغانستان اظمت الله عمر زئی او نجيب دوی وای په ايشا کپ سکواد کې نه شاملېږي دوی د کوم ټپې سوی د دوړه کنه دا وای جديدا مطلب دا به ايشا کپ کې منجیب ستران او عظمت الله عمر زئی د افغانستان په لوړ دال کېني د دا غلطه د نوين نوين او هڅې کوم د افغانستان کرکټ بورډ ور سره خبره کړي دا او ورته ویلې دي چې مونږه ته د ايشا کپ سکواد کې اخلو دي ته حالت څنګه دي د تا حالت څنګه د لوبکاولې سه بولین کولې سه او کني سه کولې دې شاکاپ سکواد کې افغانان کرکټ بورډ غواړي چې نووین او حاکم ورداخل کړي نووین اوس په جواب نه دا ور کړې نووین دوم کې دې کچیر ته اوټیل څخه د خیمه کنن سکواد کې شامل کړي او کچیر ته اوټیل څخه د خنیمانو بیا به نووین او حق سکواد کې نه شاملېږي او کرکټ بورډ جديد اده کاستد الله خان ویل ورس نووین او حق بدر افکوما دې شاکاپ ورلد کپ سکواد کې ده شامل کوم او کې شاکاپ سکواد کې نووین شامل نه سین ورلد کپ سکواد کې به دویش خامه خاغه شاملې ورډکپ وړ خو نووینه حقبم فټی نو داغه خبرې دي د خوایما سي په ايشا کاپ اسکواد کې د نووین داخل نه کیو په ورډکا اسکواد کې نووین داخل نه کیز کار خپل نه وړسي زو 1500 دی لوبغالي ګونه کې مسروفه ده شرو دی لوب خوندور کی ګونه خواندور کی په څنګه ته لوب غاډي سی غو درته وينه کوم او ته بار بار ورته وایي راسه راسه او غو زین کوم منګه سره خپل ورډ کلاس فاسټ بالراند خو افسوس په ورته چې حک دل نه ورته د سلم صافي وفادار چانه کم دي دي تاسو خو چانسونه ور کوي کنه یو یو دوه درې سیرزونه چانسونه ور کوي کنه څنګه تاسو ته نتیجه نه درکې نو دا غلط ګورو سينویل حق سکواد کې شمولیت دیوبم ک خير ایشا کا سکواد لا 파را افغانستان باندې افسره زکه خلیفه بای ابو لوصف په دې شاکاب لپاره افغانستان لوبډلم کا خیر اعلان کی نو دغه دې عظمت او مرضیه او نجيب زادران مطلب ای شاکاب کې نه لو بدل کنه دا د افغانستان تر ډیر ځان ورسی نو کوم ویډیو مخا خاصوي اتمانه در سره لایک کی نو مرګردو سلام شریکول سه کړه کې افغانستان یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کول سه او تا کمای ون کرکټ نیوز فیسبوک پیج هم در سره فالو کول سه نور خو وخت ولري الله فمان